Assalamu alaikum, manam Abid Rahman do. Da class number 4 day the wordpress course. Class number 3 کې موږ domain hosting په باره کې ویلو چې domain hosting څه شی وي. د کلاس کې موږ Xamp په باره کې Xamp هغه سافټویر دی هغه اپلیکیشن دی چې کوم کو د موږ domain یا hosting نه اخلو د ویب سټ جوړولو لپاره او بیا ویب سټ آنلاین کولو لپاره چې آنلاین په انټرنیټ باندې هغه پر موږ domain hosting نه کار اخلو. کله چې موږ سره domain hosting نه وي هغه په چې کوم الټرنیټیو دی یا په بدله کې موږ Xamp استعمالو. Xamp صرف د پریکټس لپاره استعمالیږي چې موږ کله نو یوزر وي او یا ډیولپر وي هغه ویب سټ جوړای نو هغه هوسټینګ ډومین یا ار یو ویب سټ لپاره نشي اخیستی چې د کې پریکټس وکړي. نو پریکټس لپاره لوکل هوست چې د ټوله ډیټا په دغه کمپیوټر کې پرته وي هغه لپاره موږ په Xamp اپلیکیشن استعمالو. په Xamp باندې وپوښیو چې ډومین او هوسټینګ چې کوم کار اخلو نو الټرنیټیو چې کوم دی هغه Xamp دی. د Xamp نه موږ هغه کار اخیستی شو خو په Xamp کې دا فرق دی په ډومین هوسټینګ کې چې په ډومین هوسټینګ باندې چې کله موږ واخلو نو بیا ویب سټ موږ آنلاین وي په انټرنیټ کې خو په Xamp کې موږ چې کوم ویب سټ دی دا آنلاین نه وي بلکې موږ په کمپیوټر کې صرف پروت وي بل څوک یې نشي اکسس کولی او دا صرف پریکټس لپاره یوز کیږي. اوس ټاپک سیکنډ پارت دا دی چې موږ د څنګه ډاونلوډ کوو کوم ځای نه. ډاونلوډ کولو لپاره په ګوګل کې ولیکو Xamp او چې کوم ډاونلوډ بټن ته تللی شي په دغه کلیک وکړو. بیا نه بعد موږ ته دا انټرفیس راشي دا ویب سټ راشي او دلته د Xamp یو څو ورژن راشي. دا ویډیو که تاسو څه ټایم بعد کسو نو دغه انټرفیس بدل وي. دا 30 مای باندې 30 مئی 2022 باندې دا ویډیو جوړم ته دا انټرفیس ارچی تاسو کو 2023 یا نه بعد کې دا ویډیو وکاسو نو کې د شي د انټرفیس لګ ډیر بدل شوی وي او د اپلیکیشن سایز هم لګ ډیر بدل وي. تقریبا اوس 159 نو واخله تر 164 MB پیری د یو سایز دی د اپلیکیشن. ډاونلوډ کولو لپاره موږ په ډاونلوډ باندې کلیک کوو او تاسو لای شي چې دلته ډاونلوډینګ سٹارټ شو. لاندې غز په کارنر کې چوکسو ډاونلوډینګ سٹارټ شو. دا ډاونلوډ شي د اپلیکیشن موږ سره ډاونلوډ شو. کله چې ډاونلوډ شو د انسټال کولو پر ډبل کلیک په وکم ان بعد موږ دا انټرفیس راوړوي. بیا نه بعد نیکسټ کول دي بل آپشن کې نه وال بس صرف نیکسټ او په دغه کې چې کم دی په دغه کې لوکیشن ورکول دي چې را کم د Xamp انسټال کوم په کم فولډر کې انسټال کوم که په سی فولډر کې انسټال کوي نو سی فولډر وي ته خو لوکیشن کې ورکو که په ډي فولډر کې انسټال کوي نو ډي فولډر په خپل لیپټاپ یا غوي ته خو دا هغه لوکیشن د چې پیغام کې بیا پروت دی اپلیکیشن سره دومره یا نه بعد نیکسټ چې کم آپشن ورچی په دا باندې نیکسټ وال دي او بیا په اخر کې فینیش روشي. دلته څنګه مترونه غي چې مو دا الریډي انسټال کړای نو دا وجنه مو ته دا آپشن نرسي بیا په اخر کې دا نه بعد یو آپشن وی چې هغه فینیش آپشن راشي. اوس تاسو خو Xamp ډاونلوډ هم کړلو څنګه ډاونلوډ کیږي انسټال کول هم زده کړل تاسو ویلی چې یاره دا مونږ څنګه اوپن کو او په استعمال کې څنګه راولو. سرچ بار کې د وینډوز سرچ بار کې دلته ولیکئ Xamp دلته راشي اوپن باندې کلیک وکړئ. اینا بعد دلته پوسټ کوم دوا پارټونه دي چې دلته یو اپاچی دی یو بل دی مای SQL مو الریډي د Xamp رن کړی و چې مو ته سټاپ آپشن راوړل تاسو ته سٹارټ آپشن وروړوي او صرف چې کوم د دوه په دا دوه سٹارټ کول دي دا بقایا درې کې غوته نیول ځکه چې دا نور مقصد لپاره او په wordpress کې صرف موږ د دوه پټونه د استعمالو. نیکسټ کلاس کې موږ د wordpress په اړه کې یو چې wordpress شي.